ها مونږ دا ټول د نیټورکینګ ورسو خو په ډیسکټاپ باندې مونږ آیکن شو نه کړو بدون اهم ټاپک نو چې تاسو ضرورت دی خامخا کور پریکټس کوئ نو تاسو دې ته ضرورت راتلی شي نو راځو نن زموږ ټاپک دی چې مونږ آیکن څنګه دلته کې عام د وینډوز په شان موږ داسې نشو کولی چې راځي پراپرټیز او راوخلو نه تا ته وایي چې په سرور وینډو کې اول دا انسټال کا هغې نه پس بیا ته د رایټ کلیک سره دا راولي ګوره زه رایټ کلیک کوم د پرسنلایز نشته نه آیکن زه د کوم ځای نه راولم نو دې لپاره اول تاسو دا انسټال کې ایډ رول اینډ فیچر نیکسټ بیا به نیکسټ کې بیا نیکسټ دلته به راشئ چیک وکړئ نشته دی کې په رول کې نشته نیکسټ انټرفیس وګورئ ښه انټرفیس دا یوزر انټرفیس اینڈ انفراسټرکچر کلیک ډیسکټاپ آیکن هم لیدو دا به انسټالوئ ښه زه به دې ته نښه وکړم ایډ فیچر نیکسټ په ضرورت شو ریسټارټ هم شه انسټال نو په دې طریقې سره مونږ په وینډوز سرور کې آیکن به په دې طریقې سره راولو نو دې ته انتظار کوو که تاسو وګورئ ما هلته ریسټارټ آپشن ته نښه کړې وه مې لکه ضرورت وي نو ته ریسټارټ شه نو هغه اوس ضرورت و د آیکنز دپاره نو اټومیټیک دا ریسټارټ شو ښه آیکنز زموږ سره ډسپلی کېږي که نه دغه به انشاءالله دا ټولې خبرې به بیا په اپریټنګ سیسټم کې ووایو ABC 12 shift work شیرینګ خود ته یاد دی که نه یو فولډر به موږ څنګه شیر کوو نن چې زموږ کم ټاپک دی پرنټ سرور په کم لیپټاپ کم سیسټم کې چې پرنټر انسټال وي هغې چې کم آیکنز په ډسپلی کېږي صرف هغه شیر کوي او په کلاینټ سایډ باندې اکسس کوي بس پرنټ سرور یې جوړ شو ډېر سمپل دی ښه بس مغه فایل شیر کوي په هغې باندې اوس کار کوو ښه آیکنز راولو رایټ کلیک آن ډیسکټاپ پرسنلایز مخکې نه و کلیک کړه چې کوم آیکن ته ډسپلی کول غواړي نو په اسانۍ سره دا ته چیک کړه او چې کوم د ضرورت یې راځي چې چینج ډیسکټاپ آیکنز my computer user network apply okay دا وشور باندې بس اوس زه پرنټ سرور ته